دا محفل دومره بابرکت دی، دومره د ادب دومره لوی استادان ناست دي چې لکه ډېر لوی استادان دي. زه دوی په قدر پوهېږم نو زه لږ ډېر ایکسائټډ یم سر دې وجہ زه لږ داسې ډېر پرجوش یم. جیسے کہ یہ میرے لیے بہت بڑی فخر کی بات ہے آپ لوگوں کے سامنے میں شعر سنا رہا ہوں. یہ میرا خواب بھی تھا اور آج میں بہت خوش ہوں. یو درې بنده دی نظم د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدای د زړګې به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه. منه زه دینداره دنیاداره، زه دینداره دنیاداره خود مختاره بی اختیاره بی لیاره بی دیاره بی لهاره بی سنگاره ستا نظر پروردگاره ژوند سر اخری سرکاره خبروم دی له بازاره تن خرڅېږي دکانداره مخامخ په دغه لاره د دې پاس بالاخانونه د مجبورو د مجرونه د شاهانو د کوټو نه د رنګینو تورو شپو نه خبر خدای د زړګې به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه. منه زنځیرونو کې راګیر یم، زنځیرونو کې راګیر یم، بندیزونو کې راګیر یم، زړه مې نه غواړي خو بیا هم په وهمونو کې راګیر یم، ګیر چاپېره رانه بل دي په ورونو کې راګیر یم، ژوند د پیغلې ډمې پیڅکې چورلکونو کې راګیر یم، بس بهر شم له مداره ستا نظار شم کردګاره د ژوندون د دایرو نه د مولا د فلسفو نه د جنت د باغچو نه د دوزخ د سرو لمبو نه خبر خدایه د زړګې به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه. یو درې غزلې وایم سر او بیا یو درې نظمونه وایم بیا که چا څه غوښتنه کوله. د غزل یو څو شعرونه دي چې شاید تبسم سے ته مطلع ډالی شي. د غره لمنو ته شپونکیو له نغمې مې راوړې، د غره لمنو ته شپونکیو له نغمې مې راوړې، وطنه واوره د دردونو ترانې مې راوړې، د قام په ننګ باندې ولاړ یم مودې مې وشوې، د قام په ننګ باندې ولاړ یم مودې مې وشوې، لاسته راوړنه مې هېڅ نشته جنازې مې راوړې، ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده، ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده، کنعان ته لاړم د ښایسته یوسف جامې مې راوړې، منه ستا ډېر منه ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده، کنعان ته لاړم د ښایسته یوسف جامې مې راوړې، ورته مې وکتل ور وکتل کتل ور کتل، منه ورته مې وکتل ور وکتل کتل ور کتل، سترګې مې تږې وږې وړې وې مړې مې راوړې، منه ورته مې وکتل ور وکتل کتل ور کتل، سترګې مې تږې وږې وړې وې مړې مې راوړې، او طوفان په خپل ځای منظور صاحب طوفان په خپل ځای زول په خپل ځای زه په خپل ځای جناب، طوفان په خپل ځای زول په خپل ځای زول په خپل ځای زه په خپل ځای جناب، ډیوې مې مړې نه کړې په لاسو کې ډیوې مې راوړې، نو طوفان په خپل ځای زول په خپل ځای زه په خپل ځای جناب، ډیوې مې مړې نه کړې په لاسو کې ډیوې مې راوړې، ورته مې وویل دانشه خفه کېږې به نه، ورته مې وویل دانشه خفه کېږې به نه، بس دې تر دغې مې راوړی شوې او تر دې مې راوړې. د غزل مطلب د سر چې مونږ دوه د زمانې نه څه جدا شو څه خراب شو، مونږ دوه د زمانې نه څه جدا شو څه خراب شو، مانده وزرې را شو جثه ستا شو څه خراب شو، منه مونږ دوه د زمانې نه څه جدا شو څه خراب شو، مانده وزرې را شو جثه ستا شو څه خراب شو، ګلونه مې راوړي وو له ګل ګل ګلستانه، ګلونه مې راوړي وو له ګل ګل ګلستانه، څه مړاوي شو په لارو کې څه دا شو څه خراب شو، منه ګلونه مې راوړي وو له ګل ګل ګلستانه، څه مړاوي شو په لارو کې څه دا شو څه خراب شو، اومو مسیزونه وو په لارو کې پراته وو، اومو مسیزونه وو په لارو کې پراته وو، چا وخوړل چا نه خوړل څه څښا شو څه خراب شو، منه اومه سیزونه وو په لارو کې پراته وو، چا وخوړل چا نه خوړل څه څښا شو څه خراب شو، مونږ یو دوه کې حیران نه یو په دوه درې کې تاویږو، مونږ یو دوه کې حیران نه یو په دوه درې کې تاویږو، مونږ نیم نیم انکاري شو څه رضا شو څه خراب شو، دانشه منګړه روایتو نشیان کړو، دانشه منګړه روایتو نشیان کړو، څه سمدم سودایي په څه سودا شو څه خراب شو. د غزل یو څو شعرونه دي چې خبرې له جواب به د دلیل سره ورکې، خبرې له جواب به د دلیل سره ورکې، دلیل له به بدل د بل بدیل سره ورکې. استاد ناصر صاحب کاش چې تا خندل وې او تا لږ ځان ته کتل وې
اے کاش چې تا خندل وې او تا لږ ځان ته کتل وې ته څومره نور رنګونه د دې تیل سره ورکې من اے کاش چې تا خندل وې او تا لږ ځان ته کتل وې ته څومره نور رنګونه د دې تیل سره ورکې او غټ غټ کاڼي واړه په وړو وړو میده کې غټ غټ کاڼي واړه په وړو وړو میده کې برخلیق د ابراهه د ابابیل سره ورکې من غټ غټ کاڼي واړه په وړو وړو میده کې برخلیق د ابراهه د ابابیل سره ورکې وزیره چې ناظره په زیړی مازیګر بیاي وزیره چې ناظره په زیړی مازیګر بیاي چوکۍ له خارونی به د خندیل سره ورکې من وزیره چې ناظره په زیړی مازیګر بیاي چوکۍ له خارونی به د خندیل سره ورکې او ښکارا درته خدای چې دا ولی او چا مړکو ښکارا درته خدای چې دا ولی او چا مړکو سزا به ته حابیل د قابل سره ورکې من ښکارا درته خدایا چې دا ولی او چا مړکو سزا به ته حابیل د قابل سره ورکې او جانان چې د پشیر کې د قاتل په شانتي پیش کو جانان چې د پشیر کې د قاتل په شانتي پیش کو تشبیه به بیا د سشي د قاتل سره ورکې من جانان چې د پشیر کې د قاتل په شانتي پیش کو تشبیه به بیا د سشي د قاتل سره ورکې وې کاش چې تا خندل وې او تا لږ ځان ته کتل وې اے کاش چې تا خندل وې او تا لږ ځان ته کتل وې ته څومره نور رنګونه د دې تیل سره ورکې نظم یم چې دلته ډېر شی مداریان دي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د اخله خلاص دي د شپیلي سره تودېږي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي له عقله خلاص دي د شپیلي سره تودېږي په شپیلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي په شپیلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي پخار سې پوه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کلاغې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ورلزنه تړه ژاړه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د جانان سترګې جامونه ټول له سیل مې نشیان سو د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران سو د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو شپونکي بنګ سکلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه لارې ورانې دي ویجاړې که ته خاندې او که جاړې د رمیږي انګړي تر غاړې په شپېلۍ کې لاړې لاړې نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي منه د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي خپل یاران ځان سره ملکه وزیران ځان سره ملکه دغه ټول غله بدرګه که بیا په جار دغه ناره که چې باچا غریب بدنام چې سلطنت په ستا پر نام شي ته له چا نه خطر کاندې خلک ټول دی ستا تر لاندې موږ که لر یو او که بر یو بې سواده بې هنر یو د تاریخ نه ناخبر یو د کلتور نه بې خبر یو د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریمو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی تش د خلی مسلمانان یو بس د دې مسلمانان یو د جمعې مرګ ته خوشحاله د جمعې مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچوي نو هلي مسلمانان یو په رڼا مو سترګې بریښي د تیارې مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې ککړ یو د بل چا نه خبر نه یو چې د دین که د سادین د وینا نه خبر نه یو
څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی نظرګره داسې نه ده دا د سرو زرو بهاو نه دی خدای د لوی فضل مالک دی خو پټی د لال ملک دی څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانشه جو بس ټیک دی هغه دواړه جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو هغه دواړه جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو هغه ته چې پرې مین وې لکه زړه چې پرې مین وې هغه زه چې پرې مین وم لکه زړه چې پرې مین وم هغه تا باندې چې ګرانو هغه ما باندې چې ګرانو هغه تا ته چې جانانو هغه ما ته چې جانانو هغه تا چې ویل پیر دی هغه ما چې ویل پیر دی هغه ته چې مرید وي هغه زه چې مریدم دا لا پرېږده په ځنګل کې ځانو ځانو جوړه وکړه ځانه ځانه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو نو ته خبر یې په ما ګرانه ستا نظار شمه جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه ته خبر یې په ما ګرانه ستا نظار شمه جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه تا وی هغه سړی ښه دی ما ویل دغه سړی ښه دی تا وی هغه سړی حق دی ما ویل دغه سړی حق دی تا ویل هغه سړی نر دی ما ویل دغه سړی نر دی تا ویل هغه سړی پیږي ما ویل دغه سړی پیږي تا ویل ته په څه پوهېږې ما ویل ته په څه پوهېږې تا ویل ته ډېر بېوقوفې ما ویل ته ډېر بېوقوفې بس په دې خبره وران شو ما او تا مشتو ګریوان شو تا زه په کاڼي ویشتم ما ته په کاڼي ویشتې ته په خپله مخه لاړې زه په خپله مخه لاړم ته خبرې په ما ګرانه ستا نظار شمه جانانه هغه کاڼو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو ګوره جوړ او توړ روان دی روره جوړ او توړ روان دی ګوره جوړ او توړ روان دی روره جوړ او توړ روان دی یو د یو سره یو کیږي بل د بل سره یو کیږي یو د یو نه قربانیږي بل د بل نه قربانیږي ګوره بیا مفادات یو شو په دنیا مفادات یو شو هغه ټول یو ځای ته غون شو چې د چا مفادات یو شو سیاسي جوړه روا ده مذهبي جوړه روا ده قانوني جوړه روا ده مسلکي جوړه روا ده بس د جوخته غاړه راکه سمدستي جوړه روا ده ګران دانشه بس صفا شو تیاره ختم شو رڼا شو هغه واړه کتابونه هغه واړه نصابونه چې زما او ستا پر ضد ته یې ما ته تورولې زه یې تا ته تورولم په تاخونو کې پراته دي چغې چغې وهي جاړي له یو بل بخانه غواړي پاڼه پاڼه سره یو شو پاڼو پاڼو جوړه وکړه زه چې دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه ډېره ستا نه زار شمه خالقه ستا نظار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو دا احسن تقویم دی بلها بل شان راته ښکاري رښتیا بل شان راته ښکاري والله بل شان راته ښکاري ستا نه زار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو دا احسن تقویم دی بلها بل شان راته ښکاري رښتیا بل شان راته ښکاري والله بل شان راته ښکاري په وړه وړه خبره د تقویم کرښې ورانیږي دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کړي چې انسان په دا شکي شي چې د نور ماننو دا ده دا په وړه وړه خبره د تقویم کرښې ورانیږي دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کړي چې انسان په دا شکي شي چې د نور ماننو دا د محبت رنځور غلام دی په پخه کاسیره کیږي هر خواهش شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو محبت رنځور غلام دی په پخه کاسیره کیږي هر خواهش شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو د ښار ښځو ګوتې پرېکړې ستا د شان کوڅې ګوا دي خو ښایست د زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمیږي د ښار ښځو ګوتې پرېکړې ستا د شان کوڅې ګوا دي خو ښایست د زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر ده ازموینې نه ختمیږي ډوبه ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د چا نیازبین دی زه د ذات د حد نه لرې ستا د خیال غېږه کې پروت یم څاڅکې نور را څاڅي ما په لپو کې راټول که مخامخ پکې ته ښکارې ته په ما باندې پوهېږې چې زه تا ته ځان در سپارم یو نظم بل ویم
اے قسم می دی په خدای وینن دی اخلم بس قیمت ته راته وای دا دی ځوانان وسه ډاله اے قسم می دی په خدای وینن دی اخلم بس قیمت دی راته وای که دولت وی که مینت وی که څه مینه محبت وی که څه پوهه مهارت وی قابلیت وی لیاقت وی صداقت وی شرافت وی عدالت وی یا قبل پیمانه وی کم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا که باور دی په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکه بس ته لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما د اعتبار نه وي او رښتیا د اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم مننه که ته دا ضمانت ناخلی او ته ما ضمانت ناخلی نور کسان به درله درکم که ته دا ضمانت ناخلی او ته ما ضمانت ناخلی نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم عالمان به درله درکم پوهان به درله درکم استادان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم منظور سے په ما هر سړی مین دی زه په هر سړی مین یم بس تا غږ کوه جانان هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار منه ځه د دې نه بقلار شو د قصې نه بقلار شو ضمانت نه بقلار شو د مینت نه بقلار شو ناصر صاحب چې په توت شوه نو ونه شوه چې په توت شوه نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې تبسم صاحب ځه ورځه الله دې مل شه دغه ټوله دنیا ستا شزه په مخه دې رڼا شي خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوي دې بدنامې دنیا پرېښوي بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع ډېره ډېره مننه ډېره ډېره مننه ډېره مهرباني ډېره